د جمرود غړیزه تورخیلی قبیلې پولیو مهم نه د بایکاټ اعلان کړی او تیرو څلور هفتو راهیسې احتجاجي کیمپ لګولی دی. تفصیل معلومو د خپل همکار ساجد علی کوکی خیل نه. جی ساجد، تفصیل راکړئ په دې اړه. جی بالکل نور، د جمرود سیمې غړیزې چې کوم کشران مشران دي هغوی د خپلو غوښتنو په حق کې احتجاجي کیمپ تیرو څلور هفتو نه شروع کړی دی او نن چې کوم انسداد پولیو مهم چې کوم مهم دی هغه نه هم بایکاټ کړی دی او پولیو چې کوم ټیمونه دي هغه یې د خپل علاقې نه واپس کړي دي. د دوی دا غوښتنې دي چې په غړیزه چې کوم د لس زرو نه زیات آبادي لري د هغوی ته دي د بجلی خپل چې کوم فیډر دی هغه جوړ کړی شي او ورسره چې کوم شپږ ګنټې بجلی او هغه د مهیا کولو غوښتنه هم لري. دغه دغه احتجاج کیمپ پاک افغان لویه شاهراه تخت بیګ په مقام لګولی دی او په کیمپ باندې تورې جنډې لګولی دي او کوم بینر دي او کوم چې هغه هغې لګولی دي په دغه بینرو باندې د دوی خپلې کومې غوښتنې دي هغه چې کومې نارې دي هغه درې دي. د دوی سره څو ځلې مذاکرات هم مشول خو دوی په خپلو غوښتنو باندې کلک ولاړ دي او دوی وایي چې کومه پورې زمونږ علاقې ته خپل د بجلی خپل فیډر نه وي ورکړی او ورسره چې کوم شپږ ګنټې بجلی لوډ شډنګ دی یا شپږ ګنټې چې کومې بجلی هغه نه وي مهیا کړې د دوی دغه احتجاج کیمپ چې کوم دی دوام لري. نن چې کوم دی سهار دوی پولیو کوم ټیمونه دي د خپلې علاقې نه واپس کړي دي او د پولیو مهم نه یې مکمله توګه چې کوم دی بایکاټ کړی دی. جی نور صحیح مننه ساجد علی کوکی خیل د تفصیلاتو لپاره.